چې کومې وي معاشري کې عزیزانو، لکه څنګه چې د انسان اعضای رئیسه درې دي، دل دماغ جگر، دل دماغ جگر دغه اعضای رئیسه دي. او دا داسې دي لکه یو صدر دی، بل وزیر اعظم دی، یو وزیر خزانه دی، دا د پوره بدن او د تدبیر انتظام انسرام سر ته رسوي. ودې باندې مونږ تفصیل سره مخکې خبره کړې ده، هغه د دوباره تکراروم نه. په ملک کې هم د خلکو صورت حال چې کوم دی، داغه کنټرول کولو د پاره سیستم دا درې ستون لري: انتظامیه دی، مقننه دی، عدلیه دی. انتظامیه، مقننه او عدلیه، کله چې دا داسې لوخي وي لکه څنګه زموږ وطن عزیز پاکستان کې، نو بیا ته دشمن ته انتظار مه کوئ چې تا باندې حمله وکړي. دا درې شیونه د سیستم د پاره دي. د عوامو صورت حال، دا درې شیونه چې کله کار کوي نو بهتر شي، متوسط شي.